Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tulu minawal ta damini ya khulus nadak salamuna niki hili niki firdawani ya dir dir ihtiramat. Nakhpal tarapa o da tol tim da tarapna taas tawlan dikum umid darapna. Chi taas tol pakhiru afya sari allamu tol khada bada khushala sata. Qadarmandu minawalu sanga chi taas tafata da chi da ramazan mubaraka miya shirawana da. Padiki awalane hashara o dwe mahashara takriban khatma shwala. Padiki chi dhamung sara kam minawalu director abord. Admin City, the Yambo Group Runo, Abia, the Sharja, Anuchikam responsible Grupunadi, Awizamusarakam Taunuklo, the Ikhlas Sara, the Atim Yasisara, or the Deepa Junkirata, Hushalora, Vistuda Faradi, Pikijuna, Kurun Kurun Taurasol, Allah Rabuzati, the Dida study, Pakhpal Darbari Azimki, the Khalshan Mutabi, Kabul Manzurki, was Akhiria Sharada, the director and Runo of the Kamchino responsible Grupunadi. د دې په مشاورت سره موږ دا فیصله وکړه چې د آخري شرع کې الله رب العزت او دا مبارک میاشم دا نو پدې کې د اعمال او هغه وزن ډیر زیات سیوا کیږي نو غوی دا فیصله وکړه چې کوم ځمکې دا ټکونه د موږ سره د دې سره جوخ ده د دې لپاره تاسو کمپین وچلوي نو دا به د یتیم یسیر هغه کم کور چې دی هغه به خسته تیار کړی شي او د دې په کې داسي تربیت وکړي شي چې د دې به اخلاقی او کرداري کارسازي وشي نو پدی وجه باندې دا اخلاص ټیم را للی او دا غی دا پاره چې دینو دا ویډیو کو الله رب العزت فرمای ان تقرض الله قرضا حسنا يضاعف لكم ويغفر لكم والله شكور حليم الله رب العزت فرمای کچریتا زما سره کاروبار کو مال دی قرض احسن را کړلا نو د دې بعد تعالی دو چند ثواب در کوم د دې سره سره با ستا غی مال چې دی دا غی به قدر وکړي شي دا غی به بے قدری نه کیږي بلکې دا غی به قدر وکړی شي او دا غیلبا وزن ورکړی شي نو په دغه سلسله کې قدر مندو موږ راغلی یو دا مسافرونو نه هم دا تقاضا کو او دا غوینه دا ریکوست کو او دا مسافر سره سره که مقامیرونه چې دي دا غوی سم دا ریکوست کو چې د دې ځمکې غستو کتاب زموږ سره پوره پوره تعاون وکړي ولی چې دا ستاسو تعاون نه بغیر نه کیږي نو دې دغه سلسله کې دا رونه راغلی دي او مسافرونو هم دا غی دا هدایت چې د دې ځمکې د فارتا سو کمپین چلوي نو په دې سلسله کې راوتی یو قدرمند مینوالو څنګه چې تاسو پته لچی په دې رمضان کې د نفلو ثواب چې دی هغه فرض تر سی او غفرض چې دی نو ویش در دی او بعض علما پرمای چې او یا درجه تا هغه رسی نو تاسو پته چې تاسو په تاون سره داز مکه الحمدلله د یتیم یسیر د په ملکیت کې داوی د ملکیت او دا غستې شوی دا نو دغه سروت جوخت بلوم دا چونکی دا د یتیم یسیر هغه جون چې دی پدې کې نه جوړیږي ولی پدې کې استل دی پدې کې چې دی نو دفتر بوي او دا هوی د اوسېدو اغزګې بوي نو او سکول بوي نو په دې وجه باندې چې د دې سره دغه ټوکړه واغسلی شي نو د دې اغا ژوند سره سره دا کم چې نوی د لری زګي کسان دي د سر د سوات د دیر د واړې د اغه ماشومانانو اغه بم دل تستوګ نه کوي نو موږ چې دا هوی هم دل تستوګ نه په خېسته طریقې سره شي او داسې بوزغلی مونږ تیار کو چې په ټوله صبح کې په ټول ملک اغه خور شي چې د انسانيت او د غریب ولس خدمت وکي قدرمندو الله رب العزت ډیر غیرتی بچا دی هغه د دې عجز بندا بدله په خپل ځان نفری دی د دې بدله په دنیا هم ورکی په آخرت هم په دنیا کې د حلال رزق په شکل کې د نیک الوات په شکل کې او په آخرت کې د خپل رضا او د سکون قلب په شکل کې خپل قربا حمید الله او سره د ټول ټیم ورکه اجازه د لوی الله په امان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته عن سهل رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا وأشار بالسبابة والوسطى وفرج بينهما شيئا رواه البخاري